د بدن او ذهن د روغتیا لپاره شپږ مهم رازونه. سلامونه ګران دوستانو، بیا هم ویډیو ته په خیر راغلاست. که زموږ چینل هم نه سبسکرایب کړئ، چینل ته سبسکرایب کړئ او ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دا ډیره مهمه ده چې د خپلې روغتیا لپاره ځیر شو. څه چې زموږ د روغتیا مشکلاتو سبب کیږي ځان ترې وساتو. باید ومنئ چې جسمي روغتیا پر رواني روغتیا مستقیم تاثیر لري. که شپه ورځ د موبایل او کمپیوټر سکرین ته ناست یاست، لرې نه ده چې د سترګو دید مو پاس له څو کلونو کمزور شي. اړینه ده چې خپل روغتیا سالم وساتئ. په کال کې یو ځل د ځان د معاینې لپاره ډاکټر ته ورشئ. د خپلو غاښونو ساتنه وکړئ او که مو غاښونه خراب شوي وي په بیړه تداوي وکړئ. دوهم نمبر، ټول الکتروني وسایل لکه سمارټ فون او لپټاپ په اونۍ کې 2-3 ځله د 100 ساعتو لپاره لرې کړئ او ټول بند کړئ. که زیات وخت کېږي چې هیڅ وخت مو الکتروني وسایل نه دي بند کړي، نو په خاموشولو به یې ښه احساس وکړئ. اجازه ورکړئ چې ذهن مو د یو څه وخت لپاره د الکتروني وسایلو له غلامي آزاد شي. په دغسې وخت کې کتاب ولولئ، پرې مزل وکړئ، له خلکو سره خبرې وکړئ یا هم یوازیتوب غوره کړئ. کوشش وکړئ دا کار په اونۍ کې 100 ځله خامخا ترسره کړئ. دریم نمبر، د دې لپاره چې له ژوند ستړی نه شئ، هره میاشت یو نوی رستورانت ته، میله ځای یا پارک ته تلل مو احساس ښه کولی شي. که چیرې ستاسو سوال دا وي څوک نشته چې ورسره چکر ته لاړ شئ، نو د نړۍ کوم قانون وایي چې تنها نشئ تللی. د خپلې خوښې وړ هوټل ته لاړ شئ، سینما ته لاړ شئ او یا هم سفر وکړئ. کولی شئ په یوازیتوب سفر وکړئ او له دغسې سفر هم زده کړه وکړئ او هم خوند ترې واخلئ او هم مو په نفس باور پیاوړی کړئ. څلورم نمبر، د دې لپاره چې په خپلو چارو کې بریالي واوسئ کافي خوب اړین دی. که مو مغز ارام نه وي، د کار پایله به مو هم تېرالی نه وي. په ستړي مغز خلاقیت نشي پنځولی. د ښه خوب لپاره دا کړنې ترسره کړئ. په شپه ورځ کې باید 8 ساعته آرام خوب وکړئ. که یو اونۍ منظم خوب وکړئ نو ډېر ژر به یې ګټه محسوس کړئ. هره ورځ په ټاکلي وخت ویده شئ. د خوب کوټه مو باید تیاره وي. ښه بستره د ځان لپاره تیاره کړئ. که د فکر کولو عادت یا اړتیا لرئ، کوشش وکړئ تر 20 دقیقو زیات چورت ونه وهئ. که خوب نه درځي او له بېخوبي ځورېږئ، له ډاکټر سره مشوره وکړئ. ممکن له خوبي روغتیایي مشکل سره لاس او ګریوان شوي یاست. پنځم نمبر، بېوازدې غوښه، د چرګ غوښه او حبوبات او لبنیات زیات پروټین لري. دا خواړه د دوپامین او نوروپینفرین هورمونو چې زیات انرژي لري آزادوي او د ذهني تمرکز ځواک پیاوړی کوي. اړینه ده چې هره ورځ د خوړو په انتخاب فکر وکړئ. هغه خواړه وخورئ چې ستاسو د بدن او ذهن په سلامتیا کې مهم رول لري. شپږم نمبر، د 15 دقیقو لپاره د خپل موبایل الارم یعنی د خبرولو زنګ عیار کړئ. د خپلې کوټې یو برخه منظم کړئ. هر څه پر خپل ځای کېږدئ او څه چې اضافي دي له کوټې وباسئ. په کوټه کې د بیر او بار مخ ونیسئ. دا کار په اونۍ کې یو ځل خامخا وکړئ. په ژوند کې په تېره بیا کوټه کې نظم راوستل ستاسو د خوشحالۍ لامل کېږي او منظم کوټه د منظم احساس ښکارندوی کوي. نو منظم واوسئ. ګران دوستانو، که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو ته سره لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. موږ تاسو ته هر وخت دقیق، تازه، پر وخت خبرونه او معلومات خپروو. نو زموږ چینل سره پاسئ او ډېر څه زده کړئ.